أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسمو شاشو خبر شروع په مکارم الاخلاق کې نن یو بل خو ډېر مزیدار. اکثر انسانان بده کې اخته او گیر دي شیغه ته ویل شي غیبت. قرآن و سنت چې کله انسان مطالعه کوي څومره غلطي نتیجې چې د غیبت دي هغه به د نور ګناهونه وي، خو لیکن دا ډېر سخت او خطرناک او ډېر کم انسانان به د الله په فضل او کرم سره د دې ګنده او خراب صفات نه بچ کی تر څو پورې د جنت اهلیت پیدا شي. لکه په تور مثال امام المحدثين امام بخاري رحمة الله عليه ان شاء الله صحابه او رسول سلف سیرت شکل بیانېږي نو پای کې امام بخاري رحمة الله عليه خصوصي سیرت وجه دا چې د قران کریم نو رسول مسلمانانو په نسبت باندې دویم صحیح کتاب هغه صحیح البخاري اعتمادي کتاب. د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بارے کې دا خبر علماء لیکلي دا چې کله بالغ شو تر وفات پورې د اچ غیبت دونه کی دا ډېر کمال دی. مؤمن انسان باید بزنګ دې صفت پیدا کړي چې هغه غیبت نه ځان وساتي او کچې ته شوی ورانه ته شوی درې به بصیرت باندې الله نه بخنه وغواړي او دا انسان نه کوم غیبت کړي دی. نن درس کې به رسول الله احادیث د سلف او اثار د قران کریم بعضی آیتونه او د دې غیبت نقصانونه به ذکر کړي شي. لوی نقصان به د نقصانونو کې دا چې انسان د جنت نه الله پیرا منع کوي. لیکن امام نووي رحمت الله علیه دا خبر ذکر کړی دا چې د اوسو کسانو غیبت جایز دی. هغه کوم انسانان دی په کومه طریقه باندې سره به دا وایي او په دې باندې تشریح نه چې انسان ځان کې رشي انابت پیدا کی کدا څه بچره به انسان کې موجودي دا غلړ کېدل او کله کې موجود نه انسان ته نورم لري ساتل. قران چې کله انسان مطالعه کوي او د رسول الله احادیث تقریبا څلور آیتونه او څلور احادیث دې باره کې دي ولله اثار غیبت کې به اصل کې معنا د پټواله دا ابن فارس دا معنا کړی دا او غیب ولم غیب ځکه وایي چې بده باندې واځي الله پويږي بل څوک نه. ورسره به ذکر شي غیبت لا غیبت ولې ویل کېږي. استراک کې علماء دا خبره ذکر کړې ده وي د یو انسان بد صفاتونه بیانول یو سړی او داغه بد صفاتونه چې کله هغه حاضر نه او غایبی او ته په مجلس کې شروع شي چې مړه بده کې دغه نقصان دی او دغه نقصان دی او دا نقصان دی دا غیبت دی. امام نووي په نوو باندې عالم دی وستا مسلمان ور چې صفات بد غني او ته داغه تذکره وکي بس دغه غیبت دی. او دا صفاتونه په اکثر انسانانو کې موجود دي او خاص کر زنانو کې سورې حجرات کې الله رب العزت دې مثال ذکر کړی وای دا د څه دی لکه مسلمان سړی چې مړ شي او داغه یعنی مړ پروت داغه وکي انسان خوري سړی نشته ته داغه به دغه باندې لګي او شروع دې کړی دا کفوی فنه باندې عالم داغه وای د دې ته ویل شي یو انسان غایب دی داغه نو ورسته ته د څه خبرې وکړي چې دا باغې کې موجود دي خو که چېرته هغه د خبرونو خبردار شي هیڅ به خبر کېږي به زړه له به درد راشي برابر خبره ده کدا نقصان داغه په بدن کې کدا هغه په جامه کې کدا هغه په اخلاقو کې او کدا هغه په فعل کې او داغه په وینا کې داغه په بچو کې او دا ما خبره ده ک په حرکت باندې دا مسله برابر کړو کبه اشاره کو به کنایا ورسره برشه عائشہ رضی الله عنها د صفیه بارے کې ویلي چې دا هم د شهور کې باندې قتل لري
د الله نبی ورته ویل شي عائشه د شو خبره دی وکړه چې دا درېبونه له ورو ورځيږي هغه مور باندې ګډوډ شي اگر کدا صفت بری کې غیر خیری موجود او راغی وزه له دا سوال چې د غیبت خلک کوي ولی دې باعث سره چې نه به شرط دنیوي فائدې شته او نه به کوم ډیګري انسان له حاصلېږي او سند یو بل علماء دغه د پر ډیره وجه ذکر کړی دی یو وجه دا چې الاستهزاء والسخريه وتحقير الاخرين د یو بل مسلمان پر ټوکې کول او د قشن دغه په رشخندونه ول او هغه خلکو په جامعه کې د سپک غاړل سپک معرفي کول دا ټوکې موږ چې کله انسان کوي دم ګوره خطرناکه مسله ده حتی روایت کې راغلي دي وېدې چې انسان باندې د مرزه د ټولو انسانانو په وړاندې راولي چې داخله خندې را خندې او رښتیا او دروغ سره وځي کوي ذلیل او رسوا به کوي سبب جهنم له ورځي دا څومره خطرناک صفت دی دوی موجه علماء دا ذکر کړی دا چې د انسان لپاره باعث د غیبت دا خبره جوړیږي چې د یو بل سړي توصیف ستا په وړاندې وکړي شي نو یې سره برداشت نه کوي باغه باندې نقد شروع کوي رد مړه پای کې دا نقصان دی او دا نقصان دی او دا نقصان دی د بل شریکت توصیف نه برداشت کول اهل علم فرمایي چې کله په انسان کې دا مرض پیدا شو د خپل ځان تشکیه او د خپل ځان په ټول انسانانو باندې بالا غنل دا به باعث دي چې د جانب مقابل په بدی بیانې زه او زما خبره او زما بدنه د زړه چې ډېر یادې د غیبتي وي او کله کله یو انسان په ځینې باندې کوي چې جانب مقابل کوم صفاتونه دي انسان دغه خپل ځان پاک غني چې زه غوړ ډېر پاک سره سره ده نه چې دا سره کله انسان مطالعه کوي وی ګوري دا په خپل په اق صفاتونه کې غیر دی واختري نو د ځان نه طلب بل تر باندې اړول او بل چا باندې ورچا پکول د دې وجنه انسان نه غیبت شروع شي او کله لوی وجه دی چې د انسان د غلا ډکی د یو خبر یا د وجنه په بل طریقه باندې دا آرام او دمه نه اخلي تر څو پرې یې هغه بدی د خلکو له تشریح نه کی او کله د ملګرو سره سره په مجلس کې کینی دغه غلط مجلسونه دا انسان به دل تیار کی چې سملګری هغه د شابه مبارک شروع کینو یې ستم به برنګښته او باعث په دې باندې شي چې شروع شي د ملګرو سره کې نسل بکار نه دی ابن حجر اسقلانی فتح الباری کې لیکلي الغیبه من الكبائر وذا کبیره گناهونه یو کبیره گناه ده خطرناک گناه ده قران او سنت چې کله انسان باندې مطالعه کوي وی ګوري دل بخپل معلومات وشي حدیث کې رسول الله فرمایي کل المسلم اذا ار مسلمان بل مسلمان باندې وینم حرام ده مال او د قشن دغه عزت اخصل د دې به علاج سره چې دا دومره خطرناک مرض دی چې د انسان ارسه بربادي نو علاج به دی او مولي کړي دی چې انسان سوچو کې به خبره کې نن کده په څه دا خبره وکما قیامت کې به رب العالمین قهر او غضب لخوا مخ وړاندې کېږم تر قیامت څخه ځان مخامخ کا چې نه به کې شر د مال به کار کوي او نه به کې منصب کار کوي هیڅ کار نه کوي زموږ د الله قهر ډېر انتهایی زیات دا خبره چې مخامخ کړنو ایسه به تر غیبت نه ورسېږي خو لیکن د دې خلکو په الله او قیامت باندې ایمان شته دی نه ځکه غیبت نه دنګري دي او شروع کړي ده دویم نشه خطرناکه مسله به دا مخه لرا ولا ستا چې څومره عمل نه دا بټول الله برباد کوي او طلب به کې څه عمل نه به غل ور کوي داغه بدی به هیڅ حساب لري باندې کیږي ورس ان شاء الله راځي یو سړی د چاته بدی بیانې غیبت کوي هغه ورته هیڅ پیسې رالېږي ودا ولي وتا خو ما بدی بیان کړه زه په کار دا چې ستا حق پورا کما حق نشي پورا کولی لیکن دا مال زما قبول کا ته قیامت کې مال نه کیږي چې اوس بدی دنیا کې تعالی مال درکړي امام نووي رحمت الله علیه فرمایي چې یو څه ځینې غیبت جایز دی کم ځینې د هغه سپیشندل اول یو سړی په تابانه ظلم وکي تیرې
او ترې حکمران خو لاړې دی ولی خو لاړې او بده شرط باندې چې اقص مره خبره اورو د حکم به نافذین کو بده وخت کې د جانب مقابل بدی تا بیان کړو ان شاء الله دا څه غیبت نه بلکې دا جایز دی چې ما سره د شي تیرې او کې او دی دا دویم په هغه وخت کې جایز دی یو سړی هغه بده کې اختره منکر کی اول د سړي سره ستاسو ملاقات شو چې ته پوه شې داغه د منکر زړه تشریح بیان کما د باعث دي جوړیږي او دومره طاقت د لري چې هغه ته منې کی دم به بیانول پکار دي دم به جایز دي امیر المؤمنین دی هغه د شوبه اداره فعال کړی دا چې د مسلمانانو د معروف او منکر د لپاره وزره او ته دله د یو چا بدی بیان کې چې ګوره بده کې دا نقصان دی او دا نقصان دی مقصد دا چې دا په څور شو هغه دینه منې کی دا غیبت هم به جایز دی کته جایز نه کړي جانب مقابل خو بغیر باندې پویږي نه هغه څنګه هغه نه پویش دریم جایز علماء دا ذکر کړي چې وسړی د مفتی خو ورشي او به ورته دا خبره کوي چې زما د پلار په ما باندې دا ظلم وکي دی رور په ما باندې دا ظلم وکي دې زنانه د دې وجنه چې هغه تعالی صحیح مسله بیان کړي نو دغه غیبت کته د ارچا په باره کې وکي ان شاء الله تبارک معذور به ځکه چې تکله پوره خبره هغه تشریح نه کړي هغه ستاسو باره کې مسله نشي لیکلي څلورم علماء دا ذکر کړي یو سړی د شغړې شری دی اوران د خطرناک او ته نور مسلمانان داغه نه ساتي بچکی ناغه په دې طریقه باندې چې د غیبت پر خلکو لګی شي اي خلکو ور دي مولا خو ورزایما د دې شړي خو مور دي ځکه بده کې دغه دیني نقصان نه دی شرعي د انسان عقیده ورانه یو دغه عمل ورانه نو کدي چې تر دې شړي د غیبت باندې کنه امید دار شي ان شاء الله بده کې به د الله ته خو نه ول کېږي نه بلکې بالعکس اجر وي دی درې به شو مثالونه ځان سره یاد ساته اکثر محدثین هغه دی روي باره کې دا خبره کوي چې دا کارونه دي وجدار شغله دا کوم خبره کړي دا کمزوري دا کدا څه بیان نکم کې دې خبره کمزوري خبره باندې عمل وکي یو سړی دی هغه ستا خو لاره شو تعالی وایي چې لګري پلاني سړي سره اراده خپل ولې لرم یو ځما خو لاره غلي جرګې باندې دا خو سم ملګری او سره پاتې شوی دی ته د مبارکي پوره خبره مونږ لرا کانو به پوره خبره تا کوي چې بلکې دا نقصان دی دا ګټه پکې ده دې مسله باندې ان شاء الله پوهه شو وسو وجدار چې هغه سره مشوره وکړو قانون درې چې ته باید صحیح مشوره وړاندې کړي یو سړی د بدعتي دی فاسق دی خلک بدعت او د فسق له دعوتین ته هغه بدی خلکو له بیانولې چې خلکو غره د خپل ورزې ما در انسان اعمال بربدي عقیده پنځم غیبت چې جایز هغه ده یو سړی کار فسق کوي کار بدعت کوي شرارت کوي ټیکسونه د خلکو نه بیځه اخلي د خلکو اختطاف او مولونه او تا په دې وخت کې د غیبت د خلکو را بیان او تشریح کې نو د کوم ان شاء الله د الله د خونه ته ول کېږي نه درځو پر هغه سره د خلکو په پیژنې په ساو معنا باندې شپږم قسم جایز ده یو سړی دی هغه په صفت باندې مشهور خو لیکن هغه بد نه غني لکه عرج او کونه پلانې ګډ پلانې کونه پلانې روند او ته د نقصان په صفت باندې نه ذکر کین امید دار علماء لیکلي دا جایز دی ځکه هغه په دینو باندې مشهور شوی دی کاغل سودانو والی ان شاء الله غور باندې خبرېږي نه دا شپږ اقسام چې دا جایز دي آیتونه چې کله انسان مطالعه کوي ګوري سوره حجرات سوره نساء سوره یوسف دغه معلومات کیږي حدیث کې رسول الله فرمایي دا ابو هريره څخه خبره نقل الله د الله نبی ورش اتدرون ما الغیبه تاسو به کې دا غیبت ویل شي سلا صحابه ویل الله ورسوله عالم الله ورسوله کوي قال الله نبی ویل ذکرک اخاک بما یکرهه استا مسلمان نور یو صفت بد غنی او ته دا صفت اغله یادې دغه غیبت ده یو ملګری ویلی یا رسول الله کدا صفت باغ کې شرط موجود وي کدا باغ کې موجود ته غیبت وکي باغ کې موجود نه بیا خطاب تهمت او بهتان ور باندې وته دا مسله ان شاء الله پوهه شو یو مسلمان دی او هغه به صفت باندې بد غنی او خپکیږي
او ته دې خلکو له تشریح کې دا غیبت رسول الله فرمایي کو چرته دا صفت پاږي کې نه به خدای تهمت په وته دا ډېر خطرناک او بد صفت. جابر بن عبد الله فرمایي عبد الله اخ انسان چې په وحد کې کله شهید شو رسول الله فرمایي چې هر انسان مخامخ مرشي دا غد الله سره چې ملاقات کیږي د پردې په وړاندې، لیکن عبد الله صاحب چې کله وفات شو دا ډار د الله سره ملاو شو، دومره قیمتي سړی وحد کې دا مسله و. دا فرمایي چې كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم او رسول الله صلى الله عليه وسلم یو شخص خو مردار بوی راغی د الله نبی له تدرون ما هذه الريح تاسو پوښی دا بوی د څه دی؟ ومن شوف شو وی ویل چې هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين ودبت بوی د اق انسانانو د شهاده مؤمنانو غیبت کې الله رب عزت په پاغي دنه کې بدقه شان سزا باندې د اخته کی د اسخه بدنونه ګندګي کې چې انسان ال ټینګیدل نشي دي انسانانو چې بدې دنیا کې د غیبتونه کړې دي رب العالمین په پاګه دنیا کې بدې چې کې قرار ورته جوړ کې و به نشي چې ګر چا به ټول داس خو مردار بوونه. یو بل صحابي نقل الاسلامینا هغه فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي یا معاشر من امن بلسانه اے دا هغه چا ټول غیا چې په ژبه باندې ایمان راوړی دی او د ایمان بشاشه بالکل زړه ور داخل شوی نه دی. لا تقتابوا المسلمين د مسلمانانو غیبتونه مکوئ او مدغه عیبونه بس روانېږي. کم سړی چې د بل مسلمان د عیبونه بس ولګېدو خلکو له تشریکی چې پلانې سره ډېر کمال سخت تاریخ نه معلوم دی، د خلکو پلانې تاریخ ورته معلوم دی او د نیکه تاریخ معلوم دی او د مور تاریخ ورته معلوم دی. رسول الله فرمایي وېد شي انسان کده کور په دې منځ کې ناس ولې نه یو ورځ به رب العالمین په شرمو باندې و شرمای ذلیل به مړه دا غره پلانې جوړې دي د مور مړه دا شوا د خور دا رقم تا د پلار دا رقم د الله نبی فرمایي چې مسلمانانو د عیبونه د خلکو له مت شریک او کته تشریکای د خپل کور په دې منځ کې بناش رب العالمین به تاسو شرمو باندې و شرمای ذلیل به دي. ابي بکر نه نقل لې ودا الله نبی چې مره نبی صلی الله علیه وسلم به خبرونه به دوه قبرونه باندې تیرېدو د الله نبی ولې دې خلکو له عذاب ورکې دي شخو دې په لوی جرم کې عذاب نشي ورکې دي. یو انسان ودا تشي متاسو نه ځان نه ساتو دا بل انسان چې غیبت کې اخته څه مطلب کوم سړی چې مسلمانانو د بد صفاتونه خلکو ته شیکی او بیانې او هغه په خپکیږي د شي انسان رسول الله فرمایي د قبر عذاب الله ورکي. د قبر د عذاب لپاره تقریبا 30 اسباب مخکې ودرس کې بیان شوی و. یو پکې غیبت د عمرو بن شعیب نه نقل لې وې دوی د رسول الله وړاندې یو سړی یاد وېدا سړی خوراک نه کوي تر دې پورې چې خوراک ور باندې ونه کړی شي او سورلې باندې سفر نشي کولای تر دې پورې چې دا سړی په سورلې باندې سور نه کی یعنی بدی دا بیان کړه چې دا مړه دومره کمزور سړی د خپل سورلې نه نشي خته د الله نبی له تاسو غیبت هغه ویلې ندی ویل یا رسول الله کوم خبره چې مونږ کړی دا بالکل باغ کې موجود ده و امدق خبره چې باغ کې موجود ده خو هغه بدی صفت باندې خپکیږي چې دا دومره کمزور سړی د پر سورلې باندې ځان نشي ټینګوي تر څو پورې چې مونږ سور نه کو او هغه به خبره باندې خبر شو خپشي چې دا خصما عید لري خلکو له ولې تشریکيږي و دا غیبت او د دې انسان ډېر سخت سزا ده. حدیث کې راځي ابي بکر فرمایي ورسول الله فرمایلی دي الا انبئكم باكبر الكبائر اي خلق تاسو رضی اطلاع درنکم پټلو یو ګناه باندې لوی ګناهونه نه. صحابه متوجه شو قلنا من ورته بلا يا رسول الله ولنا قال ذل النبي الاشراك بالله چې کوم سړی د رب العالمین سره یو شریک او برخدار جوړ کی او حقوق الوالدین د مور بلار نه فرمانی وكان محمد رسول الله تکي کړي او فجل سکینه سو فقال ویل الا وقول الزور وشهاده الزور دروغ وینا او دروغ گوئی وی دا بار بار ویل تر دې پوری دا صحابي فرمایي ما ویل چې کاش وس چپ شي دا څه مطلب یو سړی دا وخت کې خبره موجود نه ده او ته دا هغه په شوله کې د مړ شپ نه کې دا کارونه موجود دي رسول الله فرمایي دا ډیره لوی ګناه ده تاسو اوس ګورئ
چې موږ څومره بده کې اختري څنګه عملګری څومره بده کې اختري. جابر بن عبد الله نقل له و معاذ بن جبل محمد رسول الله ملګری واغه د الله د نبی صلی الله علیه وسلم منځ کې به ولاړ خپل قوم لا هغه له به منځ کو سوره بقره به کې ویلي. یو سړی په دې وخت کې واغره چې بجدا زمانه شو د خپل منځو کې اسانه دا خبر جابر له معاذ له رسیدا. معاذ به ویل چې انه منافق دا خو مړ منافق دی چې زمون جمن ته ولاړ یمو په منځ نه کې ولدا ځان له منځ کوي. دا خبره شکل سړی له ورسیدا. د الله نبی راغی ویل یا رسول الله ان قوم من دشي قوم نعمل بايدينا چې موږ په خپل لاسونو باندې مزدوري کوو په سونه خړو بو زمیداران یو او دا معاشره ټول شپه موږ باندې منځنه کوي معنا دا سوره بقره به کې ولي تاسو منځو کې به د سوره بقره له ولي موږ زمیداران خلک یو کله به ودري وداس موږ په وښ کې نه ده یو ورځ ودا د قشنت جدا شو ما ځان له منځو کې دی معاذ بن جبل ولي بدا منافق لري د الله نبی ولي ما استخلف فتنو کې غرزای درې کړه ورته دا ویلې به ویلې چې دا واړه واړه سورته ور باندې ولا سوره اعلی او سوره الشمس ګورا دې کې صفات باقي کې موجود نو معاذ بن جبل ویلې چې دا سړی منافق دی د الله نبی ویلې دا ګور خپل ځان فتنه کې غرزای ته غیبت کوي یا دا قشن داخله ورته دې مجبورې شهاب بل تر باندې منځونو کې ځان لا ابي وائل نقل له هغه عبد الله نقل کوي ویل صفا غونډه له وخت د خپل شبه له سراويس لا لکه ډیر ملګری دي په تور مثال یو ملګری اوس په منبر باندې ودرېږي فقال ویل یا لسان ايجبي قل خيرا خير خبره کوا تغنم ګټه بوکی واسکت او چپشه د شرنا جوړ به پاتې شي مخکې دنه چې ته په مالای ډیر کړه انسان یو خبرو کې ورسې په مالای دا خبره یاد ساتي کته دا خبره کې چې رسدي مجلس کې دا خبره کوم بل رشي کې دا ګور ډایرک رشي د څه خلک پیدا شي ورو د څه اسباب پیدا شي دي چې تاسو یو خبره کړي په مجلس کې په یو نیت باندې دا خبره ټکا غل رشي به وی چې مال پیغمبر علیه السلام نو لیدلې دي اکثر خطا د بنی ادم چې هغه په دې شبکه کې ده د دې وجنه اکثر خلک په جهنم کې لوکړي شي د شبکه د وجنه د امام زاهبی نشاته پوښتنه وی تقریبا په انسان کې به څومره مرزونه وي اتزرا لیکن د وزر نه سونه نه مرزونه علاج په خبره کې ده چې انسان د خپل ژبه کنټرول وکړي. عبد الله بن مسعود فرمایي وی ارڅوک زندان له ضرورت لري خو به ټول کې چې زندان له سخت ضرورت لري هغه د انسان ژبه ده د دې به قیدی کی ماوی سے فرمایي وی مانه محمد رسول الله نو ورېدلې دي هغه فرمایي و انک قد خلق د دې عیبونه بشه ولګې دي افسدتهم داخله برباد کې یعنی جره چې ته داخله برباد کی زکه ته چې د خلکو عیبونه بیانې هغه د بل عیب بیانې هغه د بل بیانې سبا ټکر جنجال جوړ شي. او رسول الله فرمایي په ټول سودونی کې لوی سود دار چې انسان د مسلمان غیبت خلکو له بیان کی ایو روپې د سوچ دی واخصه دومره زور لري. رسول الله فرمایي لکه 15 کړه چې سړی د خپل د مور سره زنا وکړي د مور سره زنا او 15 کړه څومره سخت ګناه ده لیکن په دې ټولو کې لوی سود دار چې یو سړی د مسلمان غیبت د خلکو له بیان کې مړه ده پرې د ودادار کم سړی دی. عائشہ رضی الله عنها فرمایي یو وخت حدیث ذکر کړی دی د یو دول زنانو مبارکي چې اړ یو زنانه د خپل خاوند یو دول صفاتونه بیان یو دا خو مقصد دغه باغه خبره بیانول کې دا چې دې زنانه د دې خاوند یو صفات بیان کې او هغه چرته بده باندې خبر شي په خپکیږي نو دنګ ورغه غیبت دی ځان دې صدر وکړ دی. علي څنګه نقل له نبی کریم علیه الصلاه والسلام علیه ویل چې متا کې خو دې د انسانه يهود ور سره مینه کوي بغض کوي لکه څنګه چې هغه دغه په مور باندې تهمت ولګاو او نسوارا ور سره مینه کوي نسوارا ور سره مینه وکړه تر دې پورې چې هغه رب العالمین قدر ورکړي. نو کوم انسان چې هغه د علي سره ورانه لري او بغض لري دا خطرناک دی ولی کوم انسان لکه شیګان روافض چې هغه بالکل د اولوهیت مرتبه ورکړي دا هم ګوره خطرناکه مسله ده. مشهور حدیث د عائشہ رضی الله عنها د افق چې ما باندې مسله ولګي دا ډیره می جړه کوله وې تر دې پورې ازمنه دې باندې پښتنه وکړه په کار دا چې هغه ما غیبت بیان کړي خو لیکن بیان نه کړي
الله د عمل د وجه هغه بچو ساتله وی ویل چې پایشه کې دا مسله نشته او دې بل خور کې به دغه صفات د نیکینه ونه هیڅ هغه په غیبت باندې ولګیدا څومره جرم او څومره خطرناک مسله به راغله جوړه شو د کعب بن مالک باندې کې چې کله هغه تبوک غزانه پاتې شو د الله نبی شکر هغه ځل ورشه ولکه کعب بن مالک نه کاری یو ملګری ویل مړ بیا خپل صدرونو شیبا اشاره کړی دی هغه نور جهادونه سکه جهاد خو د غریب سړي کار دی ان اسما مبارک بدی پیغمبر له پیش کړه معاذ ویلې بئس ما قلت مړ ډېر بده خبره دی وکړه کې دې شغه بر سعود د وجنه پاتې انس بن مالک فرمایي وی رسول الله فرمایي دي چې کله معراج نه ختم یو قوم اوریدو چې د دې قلعینو کانه و د خپل مخونه او د خپل سینې ور باندې تراشلې د شنو کانه ولکه کونډي کندتار چړی وی په دې باندې د خپل مخونه د خپل سینې تراشلې ویني ته روانه جبريل لمه ولې چې داخله سوق دی دا اق انسانان چې په دې دنیا کې د خلکو غیبتونه کوي پلانې دار کم تر یو د مور دار کم تر یو د پلار دار کم تر یو د دار کم اسماء بنت یزید فرمایي وی کوم انسان چې هغه د یو سړی دغه وړاندې غیبت کوي او دغه دفاع وکړو بلا کې وکي وی الله رب العزت باندې لازم ته چې انسان د جهنم د اور نه بچ کېو جنت ته به بوزي او د انسان د عرش اصول لاندې نس د قیامت اور به د انسان د مخ نه الله رب العزت بچ عبد الله بن عمر په مجلس کې راځو توجه یو چا د حجاج بن یوسف بدی بیان کړ چې مړ دا رقم سړی دی او دا رقم سړی دی او دا وی دور د ویل ابن عمر سے کله دې مجلس کې چرته حجاج بن یوسف ناس وی آیات د خبرې کولې شوې نه وی دغه محمد رسول الله په وخت کې غیبت چې سړی ناس نه یو خبره وکړي چې ناس به بل عمر بن الخطاب خبره کړې ده او دې خبره لکه توجه کوي وی علیکم بذکر الله فانه شفاء واياكم وذکر الناس فانه داء اے خلکو د الله ذکر بځا باندې لازم کې ځکه بده کې تاسو له الله صحت درکې او د خلکو د غیبتون نظر وسه د ځکه بده کې ګور الله تاسو له به مرز لګي مرز دایو مرز دی سره بدن نه ولګي چې بده وجه قتل بده کې مړ بده د عمرو بن العاص نقل له بانه مر على بغل الميت یو مردار کشر په وجه کې برتاو پاغه ورته ریدو د باز ملګرو لوي ویلې توجه عمرو بن العاص په دلار باندې روان دي او ملګری وسره دي یو مردار کچره په وجه کې برتاوا وی ویل ان ياكل الرجل من هذا حتى يملا بطنه خير له من ان ياكل لحم رجل مسلم چې یو سړی د مردار کچره نه خوراک وکي تر دې پورې چې داخې ډډه کې شوی دا ډیر بهتر دی په نسبت سره اغله چې یو سړی د مسلمان غیبت شروع کړي دا مردار وګوره دا تلکه ده نه د مسلمان غیبت او کچرته هغه یو کې په ورځ قیامت بل دغه مردار صبر خېړه کې درواش دا دومره خطرناک مسله ده او به ویل دی آیت په تشریح کې ولا تلمزوا انفسکم دا معنا چې باز خلک داري په دې باز نور باندې تعال نه کې اعتراض نه کې چې مرد داله په کې شي دي دله ګورو دي کار له ګورو دي خبرو له ګورو حسن بصری فرمایي وی درشین قران کې ذکر کړی شوی دی یو غیبت او بل بهتان او بل افق دا ټول الله په کتاب کې موجود دی غیبت دا معنا چې خبر پاګه کې موجود دی د خلکو له وای بهتان دا معنا چې خبر پاګه کې موجود نه دی د خلکو له وای افق دا معنا چې د چا مبارک تعالی اطلاع راوړل شي د متصل ته باغه بل چا سره شریکه کې خبر نه مړ د شي کار شوی دی او دا رقم کار شوی دی او د ټول باندې څنګه الله لعنت پر معنا په دې خلکو باندې الله لعنت ته د دې وجنه قران کې الله رب عزت فرمایي فتبینوا تاسو تحقیق کوئ اکثر خلک ورزان له نیکان خلک وي ایسه بدی جرم کې گیر دي د چا مبارک ورته معلومات ورسې کې ته خبر نه هغه خود شي عمل کړي دی ښا د تحقیق نه کې دی بل وي او هغه به دی بل وي او هغه به دی بل وي حسن بصری فرمایي الله تعالی لعنت ته ځان ساتي کې ګور گیر بشوي گیر او به د خبره وکړه والله قسم بالله دا غیبت د انسان په دین کې د سخت اثر کوي د زر ختمي لکه څنګه چې د جسد لا یو مرض ولګيږي او د جزا مرض واغه د اندام کې ختمي څه مطلب ستاسو د بدن باندې جزا مرض ولګي دا ټوټه شي سبب ختم کې دا غیبت چې شروع کې ستاسو د دین برباد دی ختم کې ویوړو زمان ځه او به ویل شي د ادم بچیا
ته چرته حقیقت د ایمان لنه رسېږي تر دې پورې چې د خلکو عیبونه خلکو لا بیان نکړي حتی تر دې پورې لا تعیب الناس بعیب هو فیک یو خبره پتا کې موجوده وخت د خلکو لکه چې مړ ګور پلاني شړي کې دا کار موجود دی نو کته یو صفت پتا کې موجود وي او ته د دې غم نه کې د خلکو عیبونه خلکو لا بیان چې مړه کې دا صفت دی وي ته د ایمان والا نه یاسه داوی مکو چې ما کې ایمان شته د ایمان حقیقت نه درسېدلې اول د خپل ځان غم وکا او اکثر د رب العالمین په بندگانو کې محترم خلک هم دالي شاغه د خپل ځان اصلاح اولو کې به ورسره بل حسن بصری نقل وی سړی ورته ویل چې پلاني سړی خوستا بدی بیان کړه توجه ساسه غیبت بیان وی ښا وی آو وی د شو لوکیو د تازه او صفا کجور نډک کې اغله ورولې غلو هغه ته پښتنه وکړه دا ولی وی تا مله د خپل نیکی را لګلی پاغي دنیا کې بیره کوي نو زه دغه بدل تر نشم در پورا کول چې صاحب بدی بیان کما ما دغه په وښ کې تعالی کجوري درکړې ودا در قبولې کا څه مطلب چې کله تا د شاغه بچ شروع کې الله رب العزت په ورځ قیامت ستاسو نیکی راوالي اغلب ورکیو داغه بدی براوالي صبر سټ باندې وکیلو به جهنم لرا کوي دا موږ د خلکو سره احسانونه کوو چې دا غیبتونه ورته کوو زمونږ نیک عمل باغل الله ورکیو داغه بد عمل الله موږ لرا کوي چې جهنم لمه به بوش ابن سیرین نه نقل لې ویغه دا غیبت د شه دي لکه یو مردار بدبویا نو کوم انسانان چې ګرځي بل د غیبت لنه شوې دي مثال نشه دي په یو ځای کې مردار یا خنزیر سپه پروت دی او ډډو چې کړي دی د ګرځي بل نه شو دغه نه دغه کرا کټي او خپل خله کې دنه نه کوي درې به دا مثال دا به څوک وګڼي هیڅ څوک هم نه غړي شابي سره نقل لوي عباس رضی الله عنه چې دا محمد رسول الله کاکا دی در رسول الله لسترنه و سلور لیدري و چې دوه مسلمانانو یو سید الشهدا حمزه او بل عباس ابو لهب او ابو طالب دا غیر مسلم و عباس باغ انسان چې دا بدر کې ایمان راوړي خو په تر مکه کې به کار کوي دی یو قوي رای انسانو تقریبا د اته کلو په عمر کې دا وفات شوی له 15 شهادت نقل لي او بیا غلامان په خپل عمر کې آزاد کړی دي رسول الله فرمایي چې کوم سړی عباس zarar ورکی دا لکه مال چرا کوي او عثمان ابن عفان او عمر ابن الخطاب دی بچ په سورلې باندې کله ناسو عباس به ولیدو نو ایست برکت شو اکرام له رسول الله د اکرام د وش دی قیمتي سړی دی یو ورځ د خپل بچی دی ویلي عبد الله له شهیز ما بچیا د امیر المؤمنین خو تاسو سره ډیر نږدې کې نه راکې نه عبد الله بن عباس به کینو عمر صاحب خودري خو نه زمانه آیات ساته یو خو به دي خو نه کې داسې ګرځي چې ګوره داغه پوره د چا غیبت بیان نه کې کدی و کې د دې په وجه باندې سړی سپکیږي خلکو را څه مطلب تاسو به خبره باندې سوچ کوئ چې ته کله د یو چا خبره چاله بیان ای هغه سره ستاسو باندې دا خبره بیانې چې ما خبرم به بل نقل کړي دویم ګوره دروغ ورته ونه وای او دریم دغه پټ راز ګوره چاله ونه وای کله چې پټ راز ښکارا کې دروغ دی ویلې سړی د خلکو بوډا نه څه به کمزوري کی امام مجاهد سے فرمایي ويل تبيدا د دې آیت په تشریح کې لیکل له همزه لمزه و هغه انسان چې هغه د خلکو غو کې خوري دقه لمزه ده همزه دې به ډېر ګناه نقصانونه لري یو نقصان به دا چې کوم سړی غیبتونه کوي رب العالمین به دا سړی د جهنم ور لبوزي او انت بور باندې د جهنمونو داوینې زوی او ښه بدلونه وخوري اېدا څو خوښ غني چې د انسان دا قذرات دکې میتیږي دا غس ښه بدن ویني زوی هغه په انسان باندې خورل کېږي نو چې په دې دنیا کې غیبتونه کړي د دې خلکو سزا ده په دې دنیا کې بدقه شي نور باندې خورل کېږي او زر څخه خپل خوخه دیم د انسان له رسول الله فرمایي د قبر عذاب الله ورکی او دریم د انسان د الله د ایمان د نور ختمي ایمان به نوري او د انسان له الله بکنم نه کی تر څو پرې چې دا سنت بکنه وخت نه څه مطلب تا پر دې حق طرف کړي د چا غیبت دې کړي اول به داغه خپل ورزي داغه نه بکنه او غواړي چې هغه کله معاف کړي د الله معاف کړي هغه معاف کړي نه ګور الله دې به نه معاف کړي بکنه غواړه کړه او د شر ډېر پراخاري وجه دا چې ما خبره تعالی کې او ستا خبره مال کې نشه په جامعه کې ډېر لوی اختلافات راشي نفرت پیدا کوي د مسلمانانو په مابین کې محبت ختمي او دا دلیل دی خبره ده چې کوم سړی غیبت کوي دا نفس ذلیل دی او رسوا دی
او د انسان د ایمان په خوان باندې پويږي نه وجه دا د ایمان خوان انسان له هغه وخت کې پیدا کیږي چې د مسلمان سړي سره مینه کوي خالص الله تعالی رضا لپاره. ابن حجر اسقلانی فرمایي چې ایواز او غرض او بل شي نه چې کوم سړی غیبتونه کوي نو دا به د عبادت په خوان باندې پوي نشي. الغرض حاصل لا رسول الله فرمایي 380 خوونه دي بعضي مثبت او بعضي منفي چې کله دا په انسان کې موجود شي الله به جنت ته داخل کی. نو په دې منفي کې یو دا چې الاجتناب عن الغیبه د غیبت نه ځان ساتل چې کوم سړی د غیبت نه ځان نه ساتي د انسان به جنت خواله ورنشي بلکې دا به جهنم لورځي او البته د جهنمونو دا ویني زوي اسخابه دنه او دا ګډه کې میتیج وغیرہ ور باندې خړل کېږي. رب العالمین موږ ته دې ګنده صفات نه وساتي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.